سوریه د بشار الاسد ځواکونه د یو مسیحي ښارګوټي د بیانولو هڅه کوي. لبنان په ترابلس کې د اسد مخالفینو او پلویانو په خوډب کې څلور تنه ووژل شول. بلجیم، جرمنی او فرانسې له امریکا وغوښتل چې له هغو سره دې پر یو بل د جاسوسۍ د نه کولو تړون لاسلیک کړي. ایتالیا، افریقایي پناه غوښتونکو په روم کې مظاهره وکړه او اروپا ته یې د ننوتو خوندي لاره وغوښته. او انګلستان، د شاهي کورنۍ ناوې کیټ میډلټن د خپل زوی د تعمید له مراسمو وروسته ټولنیزو چارو ته ستنه شوه. Thank you.